په یو حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دغه حدیث کنز العمال را نقل کړی دی، فرمای چې داس یو مشر او یا هم والی نشته چې په یو تور شپه کې خپل رعیت سره خیانت وکړي، مگر الله جل جلاله به په هغه جنت حراموي او د جنت بوی به د قیامت پر ورځ او یا کال لري مسافی څخه هم محسوسی دیش. محترم مسلمانان ورونو، دی حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې کم مشر په ورځ خلا پریده چې په تکه تور شپه کې د خپل رعیت سره خیانت کوي، بیا به هم الله جل شانهو په ده باندې جنت حراموي، او جنت خلا پریده چې د هغې بویم پې حراموي، او جنت بوی به د قیامت په ورځ باندې او یا کالو لري مسافی لري به هم محسوسی دی شي. لیکن دغه مشر چې د خپل رعیت سره خیانت کړی وي، دی به دغه بوی نه محسوسوي. جنت ته داخلېدل خو لا پرېږده، د جنت بوی به نه محسوسوي. نو ای مشرانو، هغه مشران چې د مسلمانانو مشران وي، مشري ورته حواله شوي وي، که هغه په هره سطحه مشر وي او کورکوټی مشر وي که غټ مشر وي، خو د هغه نه لاندې ماتحته کسان شته، خیال کوي، خبردار شي چې د خپل ماتحته کسانو سره خیانت ونه کړي، ظلم ورسره ونه کړي. که دا کار هم وکړو، نو تاسو باندې جنت خو لا پرېږده، د جنت بوی به در باندې حرام وي، او د جنت بوی به د اویا کالو د مسافې لرې نه به هم محسوسېدی شي. لیکن هغه مسؤول، هغه مشر چې د خپل رعیت سره ظلم کړی، خیانت کړی وي، هغه به دغه بوی نه محسوسوي. لهذا هغه مشران دي، مسؤولین دې حدیث ته متوجه شي، او د خپل رعیت سره دې نرمي کوي، خیانت دې ونه کړي، او د خپل رعیت په زړونو دې بادشاهي وکړي، سرونو په ځای باندې د هغو په زړونو بادشاهي وکړي، او ته نصیحت وکړي، هغو سره خیانت مه کوئ، هغو سره ظلم زیاتی مه کوئ، په هغو داسې بادشاهي وکړي چې تاریخ یاد وساتي چې اپرین شه په داسې مشرانو شه چې په دغه وخت کې دوی بادشاهي کړې وه، او خپل رعیت سره یې خیانت نه کولو، ظلم یې نه کولو، بلکې په نرمۍ سره او په عدل سره یې بادشاهي کوله. محترم مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.